په پنځیر کې د کابل او د دې ولایت دینی عالمانو شورا غړو ګډ ناسته کړې او په کې د ټولو قومونو ترمنځ پر یووالي ټینګار کړی دی. د پنځیر والي د قومونو ترمنځ پر یووالي سربیره له اوسني حکومت د خلکو ملاتړ مهم بولي او زیاتوي چې ولس یې د حکومت تر څنګ ودرېږي او د پیاوړتیا لپاره دې همکاري نه سپموي. علما کرام باید مسؤلیت خود را احساس بکنه و در هر مسجد و در هر قریه و قصبه و در هر حلقه و در هر مدرسه ای که درس و تدریس میکنه و در جمعه خطبه میتا باید مطابق ارشادات الهی و مطابق اونو معلوماتی که داره به خاطر تحکیم نظام اسلامی به خاطر تحکیم و ثبات نظام اسلامی در پهلوی نظام امارت اسلامی افغانستان استاد شوند. په ورته وخت کې د پنځیر ځای چارواکي هغه اداوی د سب ولې چې وسنۍ حکومت ته دی پکې قومي او سمتی رنگ ورکړ شوی دی. د کابل د علماو شورا ځینې غړي د قومونو ترمنځ پر یووالي د ټینګار تر څنګ وایي چې افغانان د یو واحد ملت په توګه په بیلابیلو نومونو نشي ویشل کېدای. انک لا تصل رحم مسله شخصي خود انسان است باید دیگه په نظر بگیره اصل رحم داشته باشه. دو و تحمل الکل که مسله حکومت هاست مسله متنفذین است از علماست کسی که نادار است کسی که وسیله نداره بار از او را به دوش میگیره نان از او را به دوش میگیره خانه از او این مردم پنشیرم مردم مسلمان هستند از جامعه اسلام هستند مسلمان های غیور هستند تاریخ خورشید تاریخ خوبی دارن و می خاطر از والی صاحب محترمم بسیار تشکر که شما را جمع کردن به ما یک زمینه را مساعد کردن. عام خلک چې په دې ناسته کې ګډون درلود له حکومت غوښتنه کوي چې د ولستون زیواوري او د حل لپاره دې ګامونه پورته کړي. ما وحدت و یک پارچگی همه مسلمان ها در نمازهای جمعه مان در خطبه های مان در مجالس مان در محافل عروسی مان باید ای باشد که این نظام نظامی قنداری نیست، این نظام نظام لوگری نیست، این نظام نظام جلال آبادی نیست، این نظام نظام اسلامی است و این بیرق بیرق محمد رسول الله است. ما برای حفاظت از همه چیز تیر میشویم. په پنځیر کې دنیا عالمانو د ناستې تمرکز داسې مهال پر یووالي او ملت جوړونه و چې په دې وروستیو کې ځینې کړۍ د افغانانو ترمنځ د کرکې خورولو په هڅه کې دي. عام خلک یادې کړۍ له بهر څخه تمیلوونکي بولي او وایي چې د اجنډا شنډولو په موخه دي خلک خپلمنځي یووالی حفظ کړي.